السلام علیکم سلامونه نه کېله احترامات مې اومنه حنیف وزیر یما شیرزا خان راغلی دی په دې ټپه باندې چې مورې وزیر لمه ورکا وزیر مان دی غټه وزیر ساتي وای نه شیرزا وزیرستان ته څنګه رااله بس ماشاءالله ډېر خوند وکړو باندې ته راغلی ښه انجمنت وکړو خو زمونږ د ویډیو مقصد حجره خودل دی دغه زمونږ د ګونه پراته دي صحیح ده خو زمونږ د وزیرستان پرو نه کم کسان راغلي هغه یو سپیشل اقه کس تاسو ته ښکاري ډېر سپیشل سیس تیارایي یو چپاتې تیارایي خو دومره دی که نه سم کټ باندې راځي تپوس دې کو چې څومره وړه پکې راځي او څنګه ټیکنیکس ایون په دې باندې کاریګري هم کوي لیکل هم کوي خو خیر دی چې اوس یې زه په انفلان لکوم رش پې زیات دی د ناستې تپوس دې کو چې څومره کسان پې راځي څومره کسان یو ډوډۍ خوړلی شي یو روټۍ څو کیلوي راځئ زموږ سره اوسئ بل دایو چپاتی را کوس کو دا بنو سپیشل چپاتی دی دقه دی چې بل تیارای وا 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 حد حد ها ماشاءالله ماشاءالله زبردست ها ها حجی ګل استا نامه سره شنواز استاد د بنو ولا سپیشل دی او دا کم تباخی چې ته ته دا سپیشل ته جوړوي کنه ډرم مو ته کټکې نه دا چادر ته اخلي چادر ورته اخلي او یو دا پیړې چې کم تیارې کنه دا تقریبا څومره کیلو صحیح حساب ته لای دا په کم 2 کیلو دی په کم 2 کیلو دا پیړې وګورې تاسو او تقریبا دا یو چپاتې چې کم دا به 100 کسانو کې سلور کسانو ها دا سلور کسانو یو چپاتې کې تاسو کتل شي کنه روغس ډرم باندې ډرم نه بلکې وګ دی کنه د چپاتې پروته او سمر په خپل انداز سره دی راټول یقینا تاسو په بار ملکونو کې روټۍ کتلې ترکی کې او دغه چې کم چپاتې ډېر یو نیک تر ګوره ورته ها وا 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 وا